رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دفن شو نو دا یو مسله راغله چې قرآن مجید خدا فرمایلی دی چې کله یو انسان مړ شي او د هغه نه میراث پاتې شي نو لذکر مثل حظ الانثیین، یو نارینه ته به د دوو خویندو برابر برخه ورکولی شي، میراث بچلی شي. په دې وجہ د رسول الله صلی الله علیه وسلم پلونو کې سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ ژوندې وه، دا هغه راغله او مطالبه یې وکړه د سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نه چې زما د پلار میراث مال راکړي. په خیبر کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم باغ او باغ فدق یا باغ فدق دا هغه مطالبه وکړه. خیبر چونکې د جنگ نه بغیر فتح شوی و، په دې وجہ فدق د رسول الله صلی الله علیه وسلم په برخه کې و. هغه به د هغې نه چې کومه مدنی راله نو څه به یې ځان له استعمالوله سو امهات المؤمنین اولاد او سو مسلمانانو باندې، دا د هغې مطالبه و. سیدنا ابوبکر صدیق چې د هغې خبره واورېده نو ویې فرمایل قال ابو کې ستا والد محترم فرمایلی دي چې مونږ پیغمبران چې کوم یو مونږ مال په میراث کې نه پرېږدو، او که زمونږ نه څه شی پاتې شي نو هغه د ټول قوم دپاره خیرات دی، انما هی صدقه، دا خیرات دی. په دې وجہ د رسول الله صلی الله علیه وسلم سم مال نشته دی، فدق دا هغه مال نه دی. سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا مطمئن شو چې کله زما والد محترم ویلی رضو سو کې چې میراث ته پوسم، په دې وجہ هغې تر مرګ پورې بیا ابوبکر صدیق سره په دې باب کې خبر نه لګل. دا حدیث ته په صحیحینو کې لګل. د دې خلاف زمونږ ملک کتابونه خلق لګي او پہ کی لکلی دی چې ابوبکر غاصب و دا حق دا فاطمہ، او دی وجہ ناغی لعنت وی پا ابوبکر صدیق وانے امیات اسو وی امیات وی قرآن فرمائی چې لذکر مثل حظ الانثیین چې سب پاتشی ناغی کی با میراث چلیخ، او کلوی ورثا وارث او سلیمان دا داود علیہ السلام میراث پالتا چلے دا رہے دا دوکی ورگی خلق ادا اور تو نہیں معلومہ چی پدے باپ کی صحیح حدیث موجود دے. سلیمان علیہ السلام کو وارثو ناغد علوم نبوت وارثو ادا مال وارث نہیں داود علیہ السلام دا درو وی خلق ورثال تا دا مانا نا داود علیہ السلام نبیو اللہ رب العزت اغلا چکم اولاد ورک سلیمان را غیم نبی کو اغد اغد دین او دا علم وارث شو، دا چانده دی ویلی پدی وجہ دا سوک ثابتو لے ہم نشی چی داود و سلیمان علیہ السلام گندے دا حکومت دا خزانے نا خوراک کو، داود علیہ السلام خوبا دا اس پر و کاروبار کو علنا لو الحدید زغرے بے جڑو لے پاغے بانے بے روڑے گٹو، انبیاء علیہ السلام کو زمونگا سیاسی خاماران نو چھ زمونگا وینی اگا اس کی و بار نور ملکوں دے اور سیخ ادا سے خلق نو اس یو نبی دا ندی کڑی چھ آگا دا خپل زان دا پارا دا قومی خزانے نا پیسے والے ادرو ہوئی خلق. انبیاء علیہ السلام کے وراثت دمال نہ چلے گی، وراثت دا دین چلے گی. تو دی سے وہی اس تدے دور روافظ بانے داشت جملی ہوئی چی زمون پجب و بانے دا غیر آتلل ہم من گناہ گنو خبار کے افتات خبرو چاہی سوئے لی کشف الاسرار یو کتاب دے دو خمینی ما سرشتر فارسی جب اگر پہے کے اغلی کلی دا چی دا ابوبکر دا قرآن صدا لنبنے مخالفت داو چاہو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میراث دے ورگلے، یعنی ابوبکر صدیق دا قرآن مجید مخالف دے. ادا زمون خلق لگی اتا بیا امام خمینی وی تا پدے پوئے گی
چې شیعگان امام چا دوی یو همونگا یو بلتا امام و اداز امون دے جماعت امام دے مقتدار مشر دے دار مذہب امام دے امام و انیفہ دے مشر دے لیکن روافظ چکل امام وی امام دا غی جدا سیز دے امام اغی دا نبینا غر گنی اور امام اغی معصوم گنی دا غی پنیز دا نبینا غلطی کی گی لیکن دا امام ننگی خمینی اغی پدے مانک امام گنی یہ خلول الگ برغول جوڑول پکاری خمینی تے امام ویل خو گناہ دے حضرت سے امام دے آغا سڑے چاہا ابو بکر صدیق او سیدنا عمر تا دا ویلی چکہ زمونگے اقتدار را گئے و حکومت را گئے اپا مکہ مکرمہ مدینہ منور بان را گئے تو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر فاکی چکم دو بوتان دینہ مونگو باسو دا خوالی شم کتاب کی دا دا سے قسم خلق رکھ اور آگے دلیل سرے اگر دگرے چھے قرآن مجید کی دا فرمائے لی چلے ذکری مثل حضر انسائن دا علماء و جبہ کے دیتا وی عام مخصوص منہ البعض دا آیت کریمہ عام دے لیکن خص منہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا دین دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تخصیص کلے شاید آگا میراث بنا چلی گی ولی اگر خپل فرمائے لی چھے انبیاء علیہ السلام میراث نکلی گی پا دی بنیاد باندے دی ابو بکر تا عمر تا عثمان تا غاسبین وی دا غاسبو دا حق دا فاطمہ رضی اللہ عنہ یہ سوال پیدا کی سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ چکلا امیر المومنین شو خلیفت المسلمین شو داغے اقتدار راغے اقتدار چی داغے راغے ناغا فتح کل ناخلی چی سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ لے ورکی اس کو رکاوٹ نہیں تھا اختیار راغلے دے خلافت راغلے دے امارت راغلے دے وہ لے ناخلی دا سوک نشی ہو لے چی سیدنا علی پخپل دور خلافت کی فتح راغستی و فاطمہ لے حق ورگلی تو دے مطلب دارے چی داغر رائے ام ہا گوا کم چی دا ابو بکر عمر عثمان وا رضی اللہ عنہ اور یا بداوے چنا رائے داغی خلاف و نعوذ باللہ بزدلو یا بداوے بین اغسطے نشو نمونگا آتا دا بزدلے نسبت نگو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر جری صحابی دے دیر دلیر دے دیر شجاع دے دا اللہ دا رسول دا حکم چلو لکے ناغمخ تسرکاوٹ نشی رات لے لیکن چونکہ غطر خلفائے سلاسہ وانے دری خلیفگان سیدنا ابوبکر سیدنا عمر سیدنا عثمان دا غیدہ فیصلہ ورطا صاحب اور ٹکھ کارے دا پدی وجہ آگا فدک نرے تقسیم کو لکھ دا آگا دروغ دی کمچہ خلق پا صحابہ کرام آئیت تبیخ آیتنا کمچہ ماویلی دی دا غی تعلق تو سیدنا ابوبکر صدیق منقبت سر دے مبارکے منگویلیو چدا مضمون با سروز منگ چلو دینا پارا چدا سے علمی مواد مخلرش زمون خلق سوئی زمون خلق وی چا سیدہ عائشہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ دا خفوا دا ابو بکر صدیقنا پدی وجہ نیور سر بیا ملاقاتوں کو نیور سر خبر اگلی دے حدیث ندا مطلب اخلی پتہ نہیں لگی دے خلقوں کیا کلشتہ کلشتہ فاطمہ دا ابو بکر صدیق صدا لوری دا خزے دا دا تلوری دا دا ماما لوری دا رویرے دا اسے نا دا فاطمہ دا ابو بکر صدیق دا ملاقات کم تک جولی دا خبر نپردی دیتا مگو را چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانے عائشہ و آدھرہ چی اگر پلار لور دا سیدنا ابو بکر صدیق ازان لرشتہ دا لیکن فاطمہ خود ابو بکر صدیق صدا نا وہ لے غیصر ملاقات دو دیو دنیای شرعی عذر نہ بغیر ددو پردو کسان دا ملاقات سے تصور کے دیش دینم زمون خلق واقف نہیں دی خیال لائے چاہا دا پیغمبر سر دے
نو دا دې بے محابا او بے پردی هغه سره ور ملاقات کوي. دا زمونږ ستاسو رواج دی لیکن د صحابه کرامو رواج نه دی. هغې خبره په دې نه ده کړې چې هغې ته علم و د دې خبرې چې زما والد صاحب صحیح ویلي دي. اوس په دې خلک اعتراض دا کوي چې دا خو عجیبه حدیث ده. فاطمه نه نه خبر علی ته نه دی خبر ابوبکر ته خبر ویلا دومره غټ اعتراض نه دی. دا مونږ چې مخکې کومه خبره وکړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د جنازې دا سیدنا علی ته معلوم و؟ دا خو ورته نه معلوم. دا گپ لگئی دا ضروری نه چې د کور خلق دی خبر شي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین نه اے کې د کور خلق او د نه کور خلق نه خبر. صحابه کرام دا غیر خبری یوم خبر شو بس کافی دی. بیا چې کله مونږ ابو بکر د صدیق ویل دې کې د مزید کوت کورې ضرورت نشته. چکلا هغه فرمایل چې قال ابو کې او اس صحابی دا مخالفت نه کړی په دې وجہ دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دا فیصلہ دا اجماع صحابہ فیصلہ شو. او کم سره چې دا اجماع صحابہ فیصلہ اند تسلیمای هغه مسلمان نه شو. قران سورۃ النساء کې قاعده خودل یو سره چې الله او رسول پریک دی و یتبع غیر سبیل المؤمنین. المؤمنین نه مراد صحابه کرام دي. دغه صحابه کرامو د اجماع خلاف یو طریقه خپلې نولیه ما تولا ونسلی جهنم مساعد مسیرا دې دې کم خاوري مونږ ویاړو جهنم ته ویرا کو ډیر ناکار ویرا نو خامخا امت مسلمه کې رسړي درالونه نه پیدا کوي. دا عقیده دی چې صحابه کرامو کوم فیصله کړی دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د جنازې په باره کې د فدق په باره کې د هغې د وفات په باره کې هغه د اجماع نه ثابت دا هغې مخالفت نن